او ته د سوات نه یې دروغ وایې نه دې رنګ سپین دی نه دې سترګې غټې دي نه سترګې غټې دي نه د مخه د دې یو ښکلي کتابه جنتي سردار د ګلابونو یې ګلابه جنتي په ژبه مبارکه به د ورد امتي په خپله پیغمبره بې حسابه جنتي یې په ژبه مبارکه به د ورد امتي وي په خپله پیغمبره بې حسابه جنتي یې نغمې که دې د امن او د مینې زمزمه کړې ګناه نه یې خطا نه یې ربابه جنتي یې بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه اول خو د کربوغې د دغې مشرانو کشرانو د دغې پښتنو د خلوص د مینې د عزت د دومره قدر راکولو یو جهان مننه ډېره زیاته مینه م راکړه زه ډوره غټ سړی نه یم خو دا ستاسو زړونه غټ دي ستاسو نظرونه غټ دي تاسو کې مینه پرته ده مداد ورکوم دغې استادانو ته چې دومره ښایسته شاګردانې ساتلي دي ډېر څه یې ورته ښودلي دي هغه د اقبال شاکر صاحب هغه یو شعر دی چې کزان دې وخځوو ټول به په یو پر والوځي په لوپټه کې د مقیش ورورکین خطي دي موږ د ګلونو د وطن یو دا ثبوت دی که نه چې په لمنو کې مو ځای په ځای ازغین خطي دي نو ډېره مننه و شعرونه درته وایم چې څه مخې له راتله څو نظمونه به درته ووایم څه شعرونه به درته ووایم یو څو شعرونه درته نوي وایم چې د چا په حکم کېناسته پاڅېده ما نه به داسې زندګي ونه شي د چا په حکم کېناسته پاڅېده ما نه به داسې زندګي ونه شي د بني آدمو دې په کار شي سړی خو د بنده دې بندګي ونه شي په سیل وزمه د یارانو سره پرېږده نن دې مزدوري ونه شي په سیل وزمه د یارانو سره پرېږده نن دې مزدوري ونه شي بې ادبي د مندر ځکه نه کوم چې د جومات بې حرمتي ونه شي بې ادبي د مندر ځکه نه کوم چې د جومات بې حرمتي ونه شي زه دا نشه نشه شعرونه بې نشي لیکمه زه دا نشه نشه شعرونه بې نشي لیکمه نه دې په ګوټ کې یم او نه دې په لوګي کې یم زه دا نشه نشه شعرونه بې نشي لیکمه نه دې په ګوټ کې یم او نه دې په لوګي کې یم د بیبې سوال مې قبول شوی یم بې تاجه بادشاه د زمرود غمی یم پروت په میخه کې یم یو نظم درته وایم چې استاد په سکول کې یو ماشوم راپاسو ویلې بچی پلار دې څه کار کوي ماشوم څه ډېر په ګریو نیولي انداز خپلو ملګرو ته چاپېر وکتل سترګې ټیټې کړې او روښانې ویل استاد جی په دماکه کې مړ دی یو څو رڼې اوښکې په مخ تېرې شوې یو څو رڼې اوښکې په مخ تېرې شوې د تګې ځمکې داسې جذب کړې چې لکه چیندخه چې میږی راکاږي بیا یې کیسه ورته څه داسې وکړه استاد جي زه چې کله کور ته لاړ شم د دې بستې نه کتابونه لر کړم په دې بسته کې د پالشو ډبې زړه کپړه او یو زوړ برش کېدم مور ته مې وایم بیبې ښار ته لاړم مور مې څه ډېر په غریو نیولي انداز وایي بچیه زه الله دې مل شه بیا د دې ښار د یو سړک په غاړه په یو فوټپات دغه کپړه خوره کړم سره د برش او د پالشو کښېنم بیا د دې ښار دغې ړندو خلکو له د پیزارونو صفایي کوم استاد ړانده مې ورته ځکه ووې چې ما نه تر اوسه چا تپوس ونه کو چې دې بسته کې کتابونه خوند کوي په دې چاچو کې قلمونه خوند کوي په دې بکسه کې خو رنګونه خوند کوي خو زه ګیله د چا نه ځکه نه کوم چې اوازونه د انسان اورمه خو په دې ښار کې انسان بلکل نشته دلته د زړه خاوندان بلکل نشته دلته په چا کې ایمان بلکل نشته ماشوم قصه لا ختمه کړې نه وه چې د چوټۍ ټلی یې ووهله ماشوم په مخ دواړه لاسونه راښکل خپلې اوښکې یې پرې وچې کړلې خو په تلو کې استاد جي ته وې بې ادبي ما په منیر وایي چې د لوږې مره منه نو سوال د چا نه څه له وکړم رزق هغه راکړي او نشه ورپسې خپله وکړم حجر اسود مې ښکل که د حسن حد مې ښکل که
اشنې روضې له لاړم اشین ګمبد مې ښکل که لاچي لونګه لاړم خبرې څنګه لاړم بغیر احرامه لاړم بغیر له لنګه لاړم چا ویل پیر شوې لاړې چا ویل کافر شوې لاړې چا ویل دروغ دې وې چا ویل رښتیا دې وې ما ویل خوب مې لیده چاویل ډیره مننه چاویل کافر شوې لاړې چاویل پیر شوې لاړې چاویل کافر شوې لاړې چاویل دروغ دی وې چاویل رښتیا دی وې ما ویل خوب مې لیدو خلک حیران پاتې شو ویل عجیبه قصه وه دا خو خوږه قصه وه څومره په لنډه یې وکړه څومره اوږده قصه وه بس زه راپاڅېدمه هغه محفل مې پرېښود روشان مې ځان سره ویل منیر که پیر نه دی خو منیر کافر هم نه دی لاچی لونګه خوښ مې نه شوې یغه نمرنګه خوښ مې نه شوې د تورو جنګه خوښ مې نه شوې لاچی لونګه خوښ مې نه شوې یاره بېننګه خوښ مې نه شوې د تورو جنګه خوښ مې نه شوې او د سترګو جنګه تا به ټول عمر کومه زه درته کوم نور فرمایشونه بس دی ها ارشاد د سوال جواب واخله جانانا دا گلاب واخله جانانا اے قلم کتاب واخله جانانا او ځان لره باب واخله جانانا د ټوپک مینه به دې ورکته ملکه کړینا او ملک ورکته ملکه کړینا که څوک خوشحاله که خفه وي چا سره توره او که نیزه وي غلبیل غلبیل دې داسې نه وي او ستا دې د سترګو اشاره وي که د چړو په سکو لاروی در بشما لاروی در بشما او دیس زمانه خکولی نده خود حړل مرو خلی نده زړی انتظار چولی نده یما ماشوم توب لیدلی نده زخپل غربت لوبو تا چرتا پری خودما چرتا پری خودما نسر شال بای پزان پسی راخ کبا بالا لاړه یا چې پیر بابا لت لک دیوان بابا لاړه چې پیر بابا لت لک دیوان بابا لاړه پښتانه لر زنده‌باد پښتانه بر زنده‌باد د باچا خان د مخه ټول شنغر زنده‌باد پښتانه لر زنده‌باد پښتانه بر زنده‌باد د باچا خان د مخه ټول شنغر زنده‌باد رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړه لمر زنده‌باد د چا ښایست زنده‌باد د چا نظر زنده‌باد یا بنو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد ستا د نقاب لوګې زما صادر زنده‌باد زه لکه باز یوازې کارغان لښکر زنده‌باد شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده‌باد دا وطن چا آزاد که نه یو خبر زنده‌باد قربانۍ ما ورکړي او د تش په سر زنده‌باد ډېره مننه